د ژمي پر رسېدو سره د نیلامي توکو اخیستلو او خرڅولو کې د پام وړ زیاتوالی راغلی دی. عبدالخالق 43 کلو راهیسې د ژمنۍ اجناسو کاروبار کوي. د ژمي پر رسېدو سره د نوموړي کاروبار د ښه کېدو په حال کې دی. خلک دلته راځي او د جمپر د موږ نه اخلي او ګوري خوښوي. زیاتره خلک ډېر بو اقتصاد ضعیفه ده دغلته راځي. یقینو که داسې خلک پیدا کېږي چې په 10 روپۍ دانه په 50 روپۍ دانه چې په 100 روپۍ ماته نیولي ما ته اخیستې دي. ځکه چې دا خلک ډېر خپله هم غواړم چې یو 2 روپۍ نفقه پیدا کړم، بل ته هم ګورم چې یو داسې کار وکړي چې مثال د هغه هم کار وشي، هغه ورځې تېره شي. نو اقتصاد ضعیفه ده، خلک داسې غربت سره مخ دي. عام ولس د دې ډول توکو رانیولو ته لیواله دی او په وینا یې چې دا توکي د هغو توکو څخه چې د ښار په غذایي دوکانونو کې موندل کېږي دلته په ارزانه او مناسب قیمت اخیستلی شي. بل لوري ته د ژمي یخې هوا دا تنکۍ ځوان دې ته اړ کړی چې د ځان او کورنۍ نور غړو لپاره له یخې هوا څخه د خوندي ساتلو په موخه اړین توکي وپېري. راغلی یم چې دغلته یو څو لباسونه د خپلو ورونو دپاره واخلمه. په دې سبب راغلی یم چې کاروبار نشته، فقر و غریبي زیاته ده او دغه لوټ مالونه دي د خارج څخه راځي او دلته بیا پرې مینځل کېږي پاک. په دې سبب چې په سټورونو کې دغه کورتیګانې دي که شیان دي 800 روپۍ دي، نو هغې ته موږ وس نه لرو. دا چې نیلامي توکي هېواد ته د ګاونډیو او اروپایي هېوادونو څخه راځي چې د هېوادوالو اقتصادي بازار لپاره ګټور بلل شوي. نیازولي ځلان، سیمه نیوز، ننګرهار.